یره دې داسې خبره زه دغه کار ولې نه مخې خپه نشه داسې شغل خورلې دي ښا دوستانو مینوالو ستاسو نه بغیر خو مو چینل څوکم نشي سبسکرایب کولای سبسکرایب کوي ګلونو ښا یو جهان مننه الو ها یره خبره ده چې زه 400 نه خبرې کوم ته پر فرحات خبرې کې او یا ما زما د غلطه مرګري دي کوم ځای کې د دغه کې 12 باندې کې 12 باندې کې مرګري او اغیره د ستا نمبر را کړې دلته سره پروګرام مرګرام نو هغه کې دی ګونو می ګونو دغه و کنه ها نو ما یې چیرې دا تاسو په سوپې دې دې په سر اخلې تاسو نوم سړي زمانوم داوود رقم ځای یو زه 400 مې جی یره دې داسې خبره زه دغه کار ولې نه مخې خپه نشه داسې شغل خورلې دي ښا یره ما ته خو چا وی دا خکر قسم ګر دی او دغه نو ما دې د وې دغه یره مرګري داسې خبره ده ما ته خو ته خې زدار قدردان او ډېر خو خلک ډېر پښتانه خلک ډېر 400 ډېر خو خلک دي ها وو صحیح اې دا خبره شي دی یو پیر خبرو کې نه پوښی کنه جی دا چې په چا د قصې ویلې کنه او اته چا ویلې دا خوري زم طلاق یې څنګه نه پیژنې خوري ډېر کوڅه سړی یو یاره بس او اجي تا چې نه غنوم خورا ته لګواله کنه ها غنوم خورا ته لګواله چې تا ته ویلي د فاروق تی رشتہ دار دي د فاروق تی کم فاروق ملکانان سي یره دا نه پیژنم فاروق نه پیژنم خو را خپنه شي ښا ها او دا چا غلط نمبر دی تا ما ته خبرې داسې لکه قصب ګرو شان ښکاری نو زه کوم یره جنو ما خو تاسو ډېر په طریقه خبرې وکي خو څه ما چې ته ولې کوی نشم ما خو تاسو نه عزت کوم ها دا صحیح څه نه په طریقه خبرې وکي نه بل چاله ویلې نه مې صحیح شو ته د سره خبرې وکا ها یله که اوس مونږ بل چاله وینې نه کړو ستاره نه چاله لاس ډیر سی پد کړې انا کزنی مرور جانا نه خپل شي دا ایمان کا سب ګره دا خبرې دا سب ګورو کولار چړې په خپل کار مشر میګا وستا خزه کې پدواله لا څور کوم ځته زنیم کنه د خزه کونه دیوږي خزه کې مرا لا مات که خدا ستلی چې دا هلو دا وادستا لا سپاد کی او ته راضي کوړو دیخي او کو بدی بیا دا زمونږ د شیرین کو زیرا چې څوک ته ولادت نه شانی نه بیا غو ځه نو زمون ته پکارې کنه نو ستا لا سروج خوږي زمون ته پکارې زما لا شي کار نه کوي نو بس تا شي کار نه کوي زما خپل چې دا و هلو دا وادستا لا سپاد کی او ته راضي کوړو دیخي او کو بدی بیا دا زمونږ د شیرین کو زیرا چې څوک ته ولادت نه شانی نه بیا غو ځه نو زمون ته پکارې کنه نو ستا لا سروج خوږي زمون ته پکارې زما لا شي کار نه کوي نو بس تا شي کار نه کوي زما خپل شي کار خو کوي کرا کو ته پکې دا چې کو څه شي پته نه کیږي غي سره خوږي کو څه چل دي وستا خزه د او لو خجو کوم ته یا خجی زما خو خبره ورا خبره داسې زما خو یا د خجی غر بلینګ سره کوسته ما ته وی ځنیم کنه ګور ما ته نه په طریقه پوي کې ها زم د خجی غر بلینګ سره کوسته ما ته وی ځنیم کنه او استاد خجی غر سمره او استاد خجی غر دریجره په کوسته ته یا خجی خزه ما غر دریجره په شو خپل یې مو یا کنه یا ستاره په خانه ده نوړم د سړی بچی نه جوړیږي کنه ها اند سړی ځین نه جوړیږي نه نو تم ما ته دیک برا لکه پوخ کې پریدا مړه یا تاسو په مخ برکه غم شرمړې مو کوم سړی ځین نه یو اته ور ډیر غټ شي دی ګوري وستا مړې مو کوم ته خجی خجی غجی غجی او غا مړې مو غا دیک برا لکه په خېزا و ته مور کوسه په شټل وان زم دی ګونه نه نو تم مال دیک په خې بغیر ستارم دا دی ګونه نه پخو ورا متا ما یو پیر په کې جلګه دي ګون ولا نن د خځه چور دی وغم پرې خځه تو قصبګر زړی قصبګر دمور د کوسه دمور د کوسه څه قصبګر ته موږ دي دمور د کوسه دمور د کوسه قصبګر نه دمور د کوسه ډیره خراب خپل لکه ته وړي په دې ته په خاندانی منډم د کنګری بچیا ته وړي په دې ته وړي یا پونی زم طلاق کوي ټول عمر د کونه ور کړی ته دا ته پښتون وې ها ته دا څنګه د چارته دی پښتون د چارته دی خلک خدای دونه مې لسته کې ته ماته په پاتې کوم د ښکاری یار مونږ جولاګانی او ته قصبګری وین جولانه چې خوري خبر بل محکمه والا د ښکاری څه دی غونډه د کوم محکمه والا هغه جولاګان والا د ښکاری ها ها هغه والا شو خدای دی ګونه و تم د پخې وستا په خاندانی منډم دی ګونه ونه نیم ونه نیم ته قصبګر سړی خا مغه ماته ګور چې مال چا نمبر راکړي اوس بمغه ته ماته دا خبره کو دی واده کې به وسه کو انا کدا خور کو څه په دی واده کړو باندې غنته خجی ها اینه زما دا غین دا سره خا دې کې سونو دا راځي مړه مې پکې سونو راځي دا پکې سونو راځي
سونه چې د مور کوسته سونه چې د خور کوسته هغه په ګرادي زه به سودا راوړم او ته کوم ځای کې چې زه پسې درشم خیر تا به زه خپل ګاډي کې راولم یا د مور کوسته کوم ځای نه کنه سړی بچی شه کنه ستا خبرې زما ډېرې زیاتې خو تا په خاندانې منم زه ته نه ځم کنه یار قصبګر سړی وستا کوسته هغه جوله خو کوم ځای نه کنه خدا غوغه سونه باندې کو غوغه پکې سونه وستا کوسته هغه جوله خو کوم ځای نه جوله خو کی په خبره پويږي جوړاګانې راځل نه کنه څه قصبګر ته موږ د مور د کوسته د مور د کوسته قصبګر نه د مور د کوسته ډیره خراب خو لکه ته وړي پدیته په خاندانې منډم د کنګري بچیا ته وړي پدیته وړي یار پولیس زم طلاق پولیس ټول عمر د کونه ورکړې ته ځان ته پښتون وایو ها ته دا څه څنګه د چارته دی پښتون د چارته دی خلک دا دونه مې لسته کې ته ماته سبب پاتې کوم د ښکارې یار مونږ جوړاګانې او ته قصبګرې وین جولانه چې خوري خبر بل محکمې والا د ښکارې څه دی غونډې د کوم محکمې والا هغه جوړاګانې والا د ښکارې ها هغه والا شو خو دې ګونه وتون د پخې وستا په خاندانې منډه دې ګونه والا نیم ونه نه ته قصبګر سړی خامغه ماته ګوره چې مال چا نمبر راکړي اوس به هغه وخت مو منډه ته ماته دا خبره کوي واده کې بوسکو انا کده خور کوسه په دې واده کړو باندې غن ته خجی ها اینه زما دا غن دا سره ها دې کې سونه دغه راځي مړه مې پکې سونه راځي دغه پکې سونه راځي سونه چې د مور کوسته سونه چې د خور کوسته هغه پکې راځي زه به سودا راوړم او ته کوم ځای کې چې زه پسې درشم خیر تا به زه خپل ګاډي کې راولم یا د مور کوسته کوم ځای نه کنه سړی بچی شه کنه ستا خبرې زما ډېرې زیاتې خو وستا په خاندانې منډم زه ته نه ځم کنه یار قصبګر سړی وستا کوسته هغه جوله خو کوم ځای نه کنه خدا غوغه سونه باندې کو غوغه پکې سونه وستا کوسته هغه جوله خو کوم ځای نه کنه کی په خبره پويږي جولاګانی راځل نه کنه او ته نه کنه جولاګانی اصل نه جولاګان د چا څه دي خلک خو دي جولاګان کونیانو بے غیرت او خبره نه پويږي کنه زم طلاق لور کوسه لور غوډو خبره واره د مور د کوسه د روجراله روجي پکې سونه راځي مې پکې سونه راځي غوغه پکې سونه راځي خشاک سونه راوړو تم دا پوره دي خشاک د مور د کوسه مر راوړه روجي د پور د کوسه مر راوړه وګو پکې د خور د کوسه مر واچو او مالګه پکې د مور د کوسه مر واچو ستا په خاندانې مړم ستا مړي وګم د سړي بچي په نه کنه دا بل څه قصب ګر راته وایي چې ته ناراضي بل څه قصب ګر راته وایي قصب ستا خوره ته خپل قصب ولې شرمې کینه د خوره غ کوسته وګم د قصب کوسه بچیا تورې په خپل قصب شرمې الکه ځنې مکر د مور کوس کړي مړم ځنې مکر د نسړي بچو ولې مې ځکه ته کایم موبایل نامه ماته وې اینه زما د کنده سره د مور کوس مګه ما چې په دې ته زما باندې موبایل نه ماته مو ولې خپل کاری چې توس مې موبایل د سړي بچي زه تم ځنې نو یاخه کنه لور کوڅه ولې نه پويږي خدا مالا کسو غایز بس تمر از قصب قال کته خو وزیر دې ګمار نه مور کونه دیو کوم چې تاسو ته کانو کېما وې دې ګمار می ته مور کونه دې په خارو کې نه سړي زیا یار ته دې ګمار سړي مونږ ته د مور کوسې ما برګټی دې کوند خور لږ دیو غي خبر اوره مړه ما بندا تا مې نوکړې سه پیسې تا نه ځه قصب ګر سړیا ته ځان ته کاړه چولې شي سه ا دې بګل په خیمه ته دوا یا بل څوک رولې کا هلو د مور د کوسه هلو د مور د کوسه دې بګل په خیمه د مور د کوسه خادم بس بن کزا قصب ګرا کسبګر به پلاری کسبګر به نیکی کسبګر به خانداري کسبګر به سي کسبګر به غاونډياني وستا په مبارکه کې مړ خبره وره خبره وره مون جولاګاني مون دا دغه سړي دا ساده مون دا ګاند مون په خپل دا کسب کو نه شرمېګو اوس نو د دې په اړه ته په دې بډی کاری چې په خپل پرو مړ وستا په خانداني مړ مو د نسړي جو وستا کوس کې دیګونو والا واچو زما کوس کې دیګونو ماچو بل څه راته وغه یار ابا کیګه ما تاسو په کورم نه مازه ما کنده خلاص کوو نه سړی داونه ولې نه سړی دی بل نه راځو نه کنه